उस रंग की दलदलार म... بالله من الشيطان الرجيم ترب راولا بخ راشي در تخار تاسو لیدل دا اوسوګه د مخامه غرونه تین دا د مولا ګورو غرونه دي دا د مونږ د خفاټه علاقه ده خو افرین دی او زما په دې پښتنو رونو باندې دي چې نن دلته دومره خشته د امن ماحول دی او دومره ښکلې د ورولې جون تیریږي او دا دنیا ته میسج ورکوي چې پښتانه د امن او د ورولې خلک دي پښتانه دهشتګرد نه دي هغه امن غواړي خشته جون غواړي او د دنیا ترقی یافته ملکونو سره ځان په یو صف کې او درول غواړي